چای که د یو حده پورې انسان څکي ټیک ده، خو که د حد نه سیوا څکي که نه، که زموږ د پښتنو په شان عادت جوړی چې سهار هم 4 او 5 کپه چای، بیا پسې د 10 بجو ټیم کې بیا 4 او 5 کپه چای، ماسپښین کې بیا چای، مازدیګر کې بیا چای، ماخوستن کې بیا چای. دومره څوک عادت کوي دی چې دومره څوک شوق کوي دی چې نو د دې بیا ډېر زیات نقصان دی. ګوره په دې چای کې 2 غټ څیزونه دي، د کیفین یو دی ټینین. دا 2 غټ کیمیکلز دي په دې کې. اوس دا چای چې موږ ډېر څکو د حد نه سیوا، او د حد نه سیوا موږ ټول پښتانه څکو، دا موږ ټولو ته پته ده. چای هغه ټیک دی چې کله په ورځ کې سړی یو کپ 2 وڅکي، بس دا پوره دی. خو موږ پښتانه چې په کومه طریقه باندې چای څکو که نه، د دې نقصان ډېر زیات د معدې دښمن دی. معده سټمک د دې دښمن دی، د دې سره ډېره غټه دښمني ده. دا اوس موږ ته د معدې مسله جوړوي، ایسیډیټي، ګیس، انډایجیشن، ګیس او تیزابیت او د هاضمې مسلې، دا قسم مسلې موږ ته د معدې جوړوي. نو د معدې سره خو دښمني ده. تاسو به کتلي چې کومو خلکو معدې خراب وي که نه، ډاکټر ورته وایي ته به تور چای نه څکي. ولې؟ چې د دې چي او د دې معدې د یو بل سره بالکل نه راځي. چې د کوم انسان معده خراب وي هغه تور چای څکي که نه، نو دا د معدې سره دښمني کوي. اولنۍ خبره خو دا ده چې د معدې دپاره دا نه ډېر د معدې مسلې موږ ته جوړوي. چې کله موږ خوراک وکړو نو دا کیمیکل راشي زموږ د دې خوراک نه، هغه آیرن کم طاقتور میټیریل چې دي هغه ترې زر زر راټول کړي، ابزرب یې کړي. نو چې د خوراک نه طاقتور میټیریل راټول کړي، ابزرب یې کړي، نو زموږ وجود ته لاړ نه شي، هغه ترې دا راټول کړي چې دا یې ځان له واخلي، نو زموږ وجود کمزوری پاتې شي. موږ ته د خوراک نه هغه قیمتي څیزونه میلاو نه شو، موږ ته خو هغه فایده میلاو نه شوله که نه. اوس دغه آیرن چې دي که نه، دا زموږ د وینې دپاره ډېر زیات لازمي دي. او چې موږ خوراک کوو او د خوراک نه هغه آیرن دا چیز راټولوي، دا یې ابزرب کوي، نو ښکاره خبره ده موږ کې امکان شته، چانس شته دی چې موږ کې د وینې کمې راشي، ایچ بي لیول زموږ کم شي. نو دویم ریسک چې دی که نه، دویمه خطرات، دویم نقصان د ډېر چی څکلو هغه څه دی، هغه دا دی چې انیمیا کس کولی شي، د وینې کمې انسان ته راتللی شي. درېیمه مسله ده چې څوک ډېر څکي نو هغه انکریز هارټ ریټ، دا زموږ د زړه دړکن ډېر زیات سیوا کوي. کیفین دی که نه، دا زموږ دړکن ډېر زیات سیوا کوي، هارټ بیټ ډېر زیات سیوا کوي، د هارټ ریټ چې دی که نه دا سیوا کوي. لکه څنګه چې انسان د یو نشي، د چرس، د افیم، د سیګرټ، د نسوار عادي شي، عادت واخلي چې بیا یې هغه نشه نه یې کړي، نو د هغه ټیم نه پاس کېږي، بیا ورته قرار نه میلاویږي، بیا یې وخت نه پاس کېږي. همدغه شان دی چې ته موږ اډکټ شو، موږ نشه واخلو، موږ عادي نشیان جوړ شو د دې چي. بیا چې موږ چای نه څکلی، تاسو به اورېدلي چې کوم انسان په کوم ټیم باندې چای څکي، هغه وخت راشي او د ده چای نه وي، بیا چې په هغه ټیم کې ده دا نشه نه کړي که نه، نو ده به په سر باندې بوجي، په سر باندې به هم درد وي، دله به غوسه هم ورځي او وجود ته به ارام او قرار هم نه میلاویږي. نو بله خبره چې ده که نه، دا اډکشن انسان عادي جوړ شي او دا چای نه څکلی ګزاری نه کېږي. نو دغه شان دا چای څکي او تاسو ته ما وویل د ډېر چای څکلو خو بیا نقصان راوځي که نه. ښه د دې نه علاوه بل چې دی که نه، دا د غاښو مسلې موږ ته جوړوي. کم خلک چې چای ډېر زیات څکي د هغو د غاښ به زیړي، غاښ خرابوي. یو غټه مسله چې موږ ته جوړوي هغه د ایجنګ، فاسټ ایجنګ، زر زر انسان بوډاوالي طرف ته لاړ شي. ګوره زموږ پښتنو ته ګورئ که نه، دا د چای ډېر زیات شوقیان دي چې چای نه څکلی ګزاری نه کېږي، د ورځې 3 ټیمه او 4 ټیمه او 5 ټیمه چای څکي. نو چې 3 ټیمه او 4 ټیمه او 5 ټیمه چای څکي، داسې خلک شته دی چې هغه په یو کپ باندې ګزاره هم نه کېږي، هغه 4 او 5 کپه چای څکي او 3 ټیمه او 4 ټیمه څکي، بلکې په هر ځای کې چای څکي. دلته کور کې دی چای وڅکي، چې بهر وځي ته د بل چا سره کېني چای وڅکي، د جومات په ډبه باندې د بل چا سره ناستي چای وڅکي، بازار ته وځي بیا چای وڅکي، د دکاندار سره چای، د ملګري سره چای، په هر وخت کې چای. زموږ پښتنو خو د دې چای نه سم اوبه جوړې کړي، په هر وخت کې چای او چای، نو د ورځې 15 ټیمه هم څکي، نو خامخا نقصان به کېږي. اوس د دې نقصان په کوم شکل کې راوځي؟ د دې نقصان تاسو ته ما ویل فاسټ ایجنګ، انسان زر زر بوډا توپ طرف ته لاړ شي. نورو قومونو ته تاسو وګورئ، ینګ نوجوان به ښکاري، خو چې د عمر تپوس ته وکړي نو د هغه 40 او 45 او 50 سال عمر یو ښکاري، داسې ینګ هلک نوجوان چې ته به وایې دا خو د 20 کالو دی. خو زموږ پښتانه څنګه دا د 20 کالو چې نو دا د 50 ښکاري او د 50 دا د 80 ښکاري. دا ولې؟ دا د دې چې نقصانات یې راښکاره شي که نه، نو دا چې فاسټ ایجنګ راولي، بوډاوالی زر زر راولي. د 20 کالو نوجوان د 50 ښکاري، د 50 هغه چې دی هغه د 80 او د 80 ښکاري. دا رینکلز په مخ کې راشي، دا ګونجې په مخ کې راشي، ویښته په کم عمر کې په سپینېدو شي، ویښته غورځېدل شروع شي. دا ولې؟ نو کم خلک چې د چي ډېر زیات شوق کوي که نه، نو هغوی ته زما دا مشوره ده چې د چي د نقصاناتو نه ځان خبر کوي، چای ډېر مه څکئ. ځینې ټیم کې خلک چای وڅکي، ضرورت دی ستا ورته موډ وشو د ورځې 1 کپ 2 وڅکه، خو دا په کومه طریقه موږ پښتانه چې چای څکو دا ډېر زیات نقصاني دي. د دې نقصانات ډېر دي، د دې چي نه ځان وساتئ.